یوه هفته کې ولس کیلو چرس او دوه کیلو هیروین سره د مجرمانو د پولیس سټیشن توډیر ایس ایچ او طارق سعید خان سره د خپل ټیمه ونیول. نن چې ایس ایچ او طارق سعید خان ته د خپل مخبر نه اطلاع وه چې یو سوزوکی مهران برازي او هغې کې منشیات دي، پولیس سټیشن توډیر ایس ایچ او ناکابندي وکړه او سوزوکی ګاړی یې سره د ډرایور گرفتار کړو. چه ده گاڑی تالاشی اوشوانو ده گاڑی ده تیلو پتنکای که پت کلی شوی چرس پولیس برامت کلل. ده ملزم بارک معلوم شو چه ده آغا تعلق باڑی سره ده. ده دی کاروائی تفصیل پیش کولو ده پارا توڑی ری پولیس سیشن ده یو پریس کانفرنس احتمام اکڑو. چه پکومه که ده لاہور سرکر ڈی ایس پی اقبال خان میڈیا تا تفصیل سردارنگا ورکڑو. طارق سعید خان ایس ایچ او توڑیر ده خپل ٹیم سرا دی ہفتے دوران کے پدریو موکو باندے چکم مختلف کاروائی اکڑی دا تقریباً 17 کلو 216 گرام چرس او 2 کلو 300 گرام ہیروئن دا دا ناکابندی دوران کی سمگل کی دل لگیا دی وغیرہ مختلف موقعوں باندھی ہونی ہو ننم دغشان شبیر احمد ولد پزلی اکبر ساکن باڑا کمبر خیل دا منصر شاہتا ولاڑ دی اگاڑی کی چر 7 پیکٹ چی دغا مخامخ ٹینکے و تصورے کڑی دا پا دی کی اسمگل کول 7295 گرام چرس او دا اس شو سے پتا انفارمیشن ہو او هغه انفارمیشن اگزیکټو خطلو دا برامدگی او شودا موټر کار دی او دا شاته ملزم ولاړ پدی مو کیسه جو طارق سعید خان هم صدارنګ بیان وکړو دا اطلاع وا چې نن به سټیم هم لگا په 38 13 نمبر گاڑی کې پنجاب ته سمګلینګ کیږي دا 400 متعلق په دغه اطلاع باندې مونږه دی نیوی نیر سره خوا کې ناګه بندي وکړه خپل ټیم ورا سره پلی مرگری جوانان را سرا جانگیر خان سب انسپیکٹر ہو جانگیری چوکے کائی مقام انچارا سجاد ظاہر را سرا اور دا چار گاڑی دا جانگیری دا طرف نے راگے دے مونگا ادھرو اور مونگا دے کے سرچ شروع کو اور ڈیر انتہائی محنت سرا مونگ تر دے دا ٹینکے نا وہ پیکٹ چرس ملو ملزم ہم گرفتار کر دے موقع دے ما درج شویرا ایان اللہ خان پکی تفتیش کی ملزم خپل جرم منل لري دا دی وی چې دا ما پنجاب توړل په امبار انټرچینج سره بز ان کې دما ملزم تعلق کوم ځای سره دا ملزم تعلق باڑی باڑا خیبر ایجنسی سره دی اج دې کې دا 17 کیلو تاسو جی دا نو یاد کړ دا جی دا جی په دې خپل لسوځ کې دا کار وای مونږ وکړه خاص کر د دې منشیاتو منشات فروشان چې کوم دي د هغې خلاف دا ګیره مونږ ډیره زیاته تنګه کړې ده او په دې یو هفته لس ورځې کې چې دا مونږ 17 کیلو دا په دریو مختلفو کاروایو کې دا مونږ برآمدګي کړې ده. منشیات بنن وقت کی معاشرے دوبارہ ناسور دے خاص کر ددی کل زوانان دے ددی لعنت نہ اللہ بچکڑی خدا د پولیس پا کوششن سرا سرا دا عوام بتاون بہم کی گی زگا چی دا ناسور دا ہر کور دوبارہ دا تباہی او بربادی باعث جوڑے دے شی.